به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا عزيزان دا بيان استاس پمخ کے روان دے چھ دا اللہ پاک انعام شدہ خلق کمی ہو دی دمرہ میرا بانی ہو گئی چیو دنیکان و خلق و منل دی او یو دنیکان و خلق و لار اختیار ہو دی اس پدی مسئلہ باندھے زان پوئی کئی چھ دنیکان و خلق و پمنلو باندھے با کار اوشی چھ سو پورے دا اغا خلق و لار سڑی اختیار کری نہیں مثلا اولیاء اللہ دی منگا تاسو ٹول دا وایو چھ اولیاء دا خدای چھ دی دا منگ منو لیکن اغا اولیاء چھ سکری دی اغا منگا نکو اس آیا صرف پدی منلو ٹکو باندے با منگ تا نجات اوشی چھ سو پوری دا اغا خلق و لار منگا نہیں اختیار کری دا اولیاؤ یا دا پیغمبرانو علیہم الصلاة والسلام کار دے صرف دا اللہ لار خودل چھ دا غا لار خدای تتلی دا اس پاغا لارا بتا پخپلا روانے گی نو اندہ علب مندل مقصود ترہ سے پیغمبرانو کار تھو اللہ تا دتلو لار خودل یو لک سلیری ذرا پیغمبران دے دا پارا راغلی چی تاسو اغا لار خلقو تاو خیائی چی کم لار خدای تا تلی دا دا شیطان لاری نے بچ کے چی کم قوم چی دا پیغمبر پا وینا پا اغا لار روان شو نا خدای تاو رسی کم قوم چی دا پیغمبر وینا شا تاو غرزولا او پا گپ وارولا ا قومون تباش نو یو صرف دا اللہ والو خلق منل دی او یو دا غیر لار اختیار ہو دی منی خوی خزی ہوں او دا پختانو خزو مخ کے چھے دا پیرانی پیر سے ابن موالی نو پتندی بلاس کی دی وی خدای رے پنے کر آمدت کی نو پا دیکھو نہیں کی گیا یا زنی دارو تخلاص چی دی دیکلو تا تقریر مقریر تا سکراو دی ویرونو خیال کوئی دا سی خلق را پیدا شوی دی چی اولیاء نمانی
استاسو غیو پا لکای نمگری ای بس پا ٹکی وای چو ہو داسی مشتا چی اولیاء نمانی خیالم راکھے پا دیکلو کی لوی ویر دا جوڑ دے چر تا دا باٹان ماٹان را گنڈ کری اور آئے والی اسے چل دے مولود شریف دے یو باٹ ور ترا والی او آغا ویرونو خیال کوئی دا سی خلق پیدا شوی دی چی اولیاء نمانی او زیارتون نمانی بدا خلق چی دے پی تماچی امرا دیو پی ٹوپک امرا دیو پی تیشک امرا شی چی اولیاء نمانی دیو جنا لگن دی خپل اقل نمکار غست پکار اللہ در پورے دا سر چٹمبلے دے دی کس عقلی خیر خپل سوچنا ہم کار اغست پکار اس گڑا زخرما او تا تو ایما چی خوندشتا سنگا خواگا دا گڑا زخرما او دا خون پختن اتانا کم نتبا ما تاوی چه خدای دی کوروان که گوڑا ستاخ لکی پرتدا و خون دی مانا تا پوست دا گوڑا خون خوب علا تا تا پتا لگی چه دا گوڑا درکمو تی پخپلا او خوری نبیا بیا خون در تا پتاو لگی چه واقعی دا خواگا دا دا داسی بدبخ قوم دی چه نپ باب دا دنیا کی پا خبر پوئی گی او نپ باب دا دین کی پا خبر پوئی سز مم دا خلق و دلاسا دا خدای پا قهر اختا دی پا خپلام تی او صحیح کار نکی کبلی کئی آگے پسیبم لکے او ڈرامے شروع کی اس زمون پا دے ملکی دا تبلیغی جماعت والا چیری دا دوی سکار دے تاسو ٹول پا ایمان ہوا ہے چھے تبلیغی جماعت والا کم جماعت تلار شی چانا روٹائے گواری اوبا گواری بسترا گواری کٹ گواری اس نمبر وہی سر وہی او کتاب دے ور سر چاگے تھا سے نکات وہی دا تبلیغ یو شپگ نکتی کلمہ دا حج دے زکاة دے روجہ دا منز دا کلمہ دا راشی رونو کی نہیں چھ دا منگم صحیح کو تاسو تیم صحیح با دمرا خبری دینے مخی نہیں یا کمو کارونو کی چھ ثواب زیادی اگا فضائل بیان کی چھ دیکھے دمرا ثواب دے دیکھے دمرا ثواب دے اس ددی بنیاد چاہی خیر دی بنیاد ایخو مولانا الیاس رحمت اللہ لے مولانا الیاس رحمت اللہ لے دننا سلش پکش لے کالا مخ کی تیر شرے دا مولانا الیاس چی چا لی دلے ہو ما آغا سڑے لی دلے دا اغا سڑی عمرو یو سل درش پہ تکالا مولانا عبد المعبود نامائیوا دا سواد دا دے کوئستانونو تول عمر پہ اندستان کے پاتے شویو او دا دیر لوئے علم او دا دیر لوئے ولایات خاون دا آغا چی دا مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ کمی خبری ما تکڑی دی اما سرا کیسٹ کے ٹیپ دی
اما ټیپ کړی ما ته تاسو کو چې دا مولانا الیاس صاحب څنګه سړیو ما ته وی بچیا پښتنې مکوا داغه د نیکای درته زحال نشم ویلې چې هغه څومره نیکو دومره نیکو چې په سبق کې یو ځلې طالب په مسواک باندې داسې په دې پوزه وواړي داسې نو ماښام ورغې هغه طالب کوټې ته او ته معافي وغوښته مولانا الیاس د دومره لوی علم خاوند او طالب له ورغې ته معافي وغوښته چې ما ته نن په مسواک والی نو ما معاف کا هسې نه چې په قیامت کې د دې پکړ رانه ونیشي چې تا طالب ولې په مسواک والی زه خپله اوویشت کاله استاد پاتې شوی طالبان مې مرګ لوالی دي ما خو یو طالب نه معافي نه ده غوښته مولانا عبدالمعبود صاحب وویل چې په دین تسلی ونه شوه سهار ما پسې راغی او ما ته یې وویل چې ته راسره په جرګه لاړ شه چې دې طالب نه جرګه پې وکړو معافي ترې وغواړو د خدای د بې نیازۍ هېڅ پته نه لګي که په قیامت کې په دې ماره ونیسي چې دا طالب دې ولې والی او په مسواک د دې ولې جواب به زه څنګه کوم نو وایي زه ځان سره په جرګه بوتلم او طالب په جڑا شو چې حضرت زه خو ما معاف کا نو ما خو څه ویلي نه دي وای نه بچیا ما ته معافي وکړه دا یې تقوا وه څوک به وکړي داسې دا روټي خلاص مولیان یا پیران دا به وکړي داسې نه د جیبونو ګڼ کپان دا د مولانا الیاس رحمت الله علیه تقوا وه د دې تبلیغ بنیاد دې ایښی دی د دغه تقوا برکتو چې نن په روس کې روسیان مسلمانان کړي دوی دي په چین کې چینیان مسلمانان کړي دوی دي په امریکا کې هغه امریکا چې د پاکستان ماما دی هر یو صدر چې د امریکې راشي د پاکستان ماما یې اولی صدر بوش ماما اوسې کلکټن ماما دی ټیک شو زموږ د ملک صدر او وزیر اعظم چې هغه د امریکې خوری وي په هغه امریکا کې امریکنیان دوی مسلمانان کړي دي په لندن کې انګریزان دوی مسلمانان کړي په جرمنی کې جرمنیان دوی مسلمانان کړي په سودان کې سودانیان دوی مسلمانان کړي په فرانس کې فرانسیسیان دوی مسلمانان کړي دا ټولې دنیا ګوټ ګوټ ته دوی رسیدلی دي او هغه پیغمبري اسلامي ورته پیش کړی دی او د هرې دنیا په ګوټ کې نن مسلمان شته د دوی د برکت نن په پاکستان کې وګورئ دوی په سمغات سچل دی الکه دی وایي دوی له د امریکې نه پیسې راځي د امریکې نه والا پیسې راځي چې د اسلام تبلیغ کوئ نو شکر نه وباسئ خدای هم تباه او برباد خدای هم هلاک کا چې هلاک دوی له د امریکې نه وایي پیسې رې ځکه په دوه دوه روپۍ باندې د مړو په سومبۍ کې ګوتې وهي او لمبې تا له پیسې نه راځي او دا چې د خدای دین خلقو ته بیانوي دوی چې د امریکې نه پیسې راځي